سوشل میډیا هم لا راکولو کړي نه چې چا به پکې د غم خبر لړه کړي. فیسبوک کولا و ټرت میرا وس مړ شو، ټرت میرا وس مړ شو، مړ د خدای خاطر وکې، د خدای خاطر وکې، د خدای مسلمانانو د خلکو د غمونو نه تاسو ایپیسوډ سازي کړي. د پاکستان سوشل میډیا والا چې د مستو نه شملی نه کړي که نه دوی نه قرارېږي. ژوندی دی سړی مړه، سړی ژوندی دی، ژوندی سړی تاسو مړ کړی دی، ها مرګ شته، خلاصی تی نشته، لکه دا ټول بره دی دنیا نه زو پانی ده، خو داسې خو مه کوئ که نه. دا دی میرا اوس ماما په خپله ویډیو کړې ده، تاسو چک کې ګورئ. وته ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه یم میرا اوس تنگیوال او ستاسو په خدمت کې حاضر یم. دا خلک دروغ د دروغو افواګانې ورکوي چې مړ دی، زه دا اجازه چې دا خبرې کوم نو زه بړې بړې خبرې کوي. نو مهربانی دی کی چې دا غلط دی، ګوره سړی دا خبرې دی خبرې تاسو اورېدلې، مونږ به ټول مرو. دوا ورته کوي چې الله ولا روغ صحت ورکي، ظالمانو خیری به درته وکړي، نه کوي وته وایي نه. ګوره داسې دي، ارے کمی راوس ماما خیری خو ورته نه کوي کنه. چار چاچی ورکړي دا خبر به غلط دی، خدای دې کور او سارا ډغري هم لیدو ځان ساتي مړه.